ټول بوختنو مسافرو ته پجار سلام مرګرو ته تاسو ګوره امریکا نو امریکا کې ورهم داسې ځایونه شته وګوره ملګرو تاسو دلته د چرسیانو بنګیان کتې شو دې ځای ته وګوره څومره مطلب نوار دی والله ظلم خفه شي چې داسې ځایونه وګورو والله د افسوس مقام دی امریکا کې هم داسې ځایونه شته دا وګورئ ملګرو نیخ پنیر ایم ډی جلال خان آفیشیل نو موږ سره اوسئ او د دنیا سفرو کې په پښتو زبان کې ډېره مننه